رمضان المبارك باران در رحمت نور آوریږي په روژه کې، باران در رحمت نور آوریږي په روژه کې. بادشاہ د کل جهان رب خوشالیږي په روژه کې، و بادشاہ د کل جهان رب خوشالیږي په روژه کې. باران در رحمت نور آوریږي په روژه کې، باران در رحمت نور آوریږي په روژه کې. رمضان المبارک لرب ورکړې لوی عظمت، قرآن پکی نازل دے پزیبا نبی حضرت، و قرآن پکی نازل دے پزیبا نبی حضرت. ختم ناد قرآن زکڑیر کی گی پروج کی، ختم ناد قرآن زکڑیر کیگی پروج کی. بادشاہ د کل جہان رب خوشالی گی پروج کی، و بادشاہ د کل جہان رب خوشالی گی پروج کی. باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې، باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې. اول کې د لومبۍ ورځې بے شکا د رحمت دی، حدیث کی می کتلی ور پسی د مغفرت دی، یا حدیث کی می کتلی ور پسی د مغفرت دی. آخر کی گناہ گار ور نخلاسی گی پروج کی، آخر کی گناہ گار ورن خلاسی گی پروج کی. بادشاہ د کل جہان رب خوشالی گی پروج کی، بادشاہ د کل جہان رب خوشالی گی پروج کی. باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې، باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې. نفلونه یې ملګرو هم د فرض برابر دي، زمونږ په ایمان د فرمایلي پیغمبر دي، وزمنگا پی ایمان دے فرمایلی پیغمبر دی. یو فرض پا او یا فرض بدلی گی پروج کی، یو فرض پا او یا فرض بدلی گی پروج کی. بادشاہ د کل جہان رب خوشالی گی پروج کی، و بادشاہ د کل جہان رب خوشالی گی پروج کی. باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې، باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې، باران د رحمت نور آوریږي په روژه کې.